أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سورة بقرة دویم سپارہ آیات نمبر 192. فإن انتهوا پس کو چری دوی منشو عن القتل د قتالنا او د شرکنا او د کفرنا، فإن الله بشک الله تعالی غفور الرحیم بهون کی او مهربان دی. مخک الله پاک جل جلاله صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین او رسول الله صلی الله علیه وسلم له د قتل اجازت ورکو چې تاسو ور سره قتال مکوئ تر کومې پورې چې دی رومبې والی نه کړي، او کو دی تاسو سره جنگ کول غواړي په حرم محترم کې، دغه رنګ د حرمت په میاشتو کې، دغه رنګ په حالت احرام کې، نو تاسو سره مکوئ. خو چې دی تاسو سره جنگ کوي نو بیا ته الله پاک جل جلاله حکم وکړو چې بیا تاسو دی سره جنگ کولی شئ، چې کوم ځای کې مومه الته کې بیا قتل کې، کو په حرم کې مومه کو د حرم نه بارې مومه، تاسو چې په کوم حالت کې بیا تاسو ته اجازه ده، خو په شرط دی چې رومبې به تاسو قتال نه کوئ تر څو پورې چې دی رومبې والی نه کړي. اوس ورته الله پاک جل جلاله فرمایي چې فإن انتهوا پس کو چې دی منه شو د سنه د قتل د قتال نه منه شو، دغه رنګ د کفر او د شرک نه منه شو، د دین منه شو یعنی اسلام قبول کو، نو فإن الله بشک الله تعالی غفور رحیم بهون کې مهربان دی. کو دی چرته کې د کفر نه د شرک نه او د قتال نه تاسو سره منه شو، د درو وړو خبرونه منه شو، د کفر نه منه شو او تاسو سره د قتال نه ظاهر خبر چې دی اسلام راوړي بیا دی سره قتال نه کوي، مطلب دی چې دی اسلام راوړي او دی مسلمانان شي، نو چې کله دی مسلمانان شي نو اسلام دا ډیر باعزت دین دی، او څوک چې اسلام تراشي ته عزت ملاويږي، نو الله هم قدردان ذات دی. نو الله فرمایي چې فإن انتهوا پس کو چې دی منه شو د کفر او د شرک او د قتال نه منه شو یعنی اسلام قبول کو، نو الله پاک ډیر قدردان ذات دی. فإن الله بشک الله تعالی غفور بهون کې دی، د دې د کفر او د شرک او ګناونه به الله پاک په اسلام سره معاف کی. دینه دغه تپوس بیا نشي کېدل چې کله کافر مسلمان شي د کلمه په اخلاص سره وي د اسلام تراشي، نو د په کفر کې څومره ګناهونه کړي الله پاک جل جلاله ورته معاف کوي. نو فإن الله بشک الله غفور بهون کې دی او رحیم رحم کوون کې دی. نور رحم در باندې الله پاک کوي، قسمه قسم نعمتونه به الله پاک درکړي. او کو دې دغه قتال او د کفر نه منه شو اسلامي قبول کو، نو فإن انتهوا پس کو چې دوی منه شو فإن الله بشک الله تعالی غفور رحیم بهون کې مهربان دی. وقاتلوهم او تاسو جنگ کوي دوی سره، وقاتلو او تاسو جنگ کوي هم دوی سره حتی تر دې پورې لا تکون فتنه چې پاتې نشي فتنه، چې فتنه پاتې نشي، مطلب دا دی چې یا مسلمانان شي او یا ټول ختم شي. فتنه نه مراد شرک ته دلته کې چې شرک او کفر ختم شي، تر هغه پورې به دې سره قتال کوي جنگ به کوي تر څو پورې تاسو کفر ختم کړی نه وي، نو یا خو به دې ټول مړ شي کفر به ختم شي، یا به کوم دې مسلمانان شي اسلام ته براشي نو کفر به ختم شي. وقاتلوهم او دلته کې بعضی وشي دا حتی دا تعلیلیه دی، تعلیلیه مطلب دا دی چې وقاتلوهم او تاسو جنگ کوي دوی سره حتی د پاره د دی، حتی تر دې پورې، او بعضی وشي دا تعلیلیه دی حتی تر دې پورې لا تکونه، حتی د پاره د دی لا تکونه چې پاتې نشي فتنه فتنه، مطلب شرک او کفر ختم شي، تر دې پورې سره جنگ کوي دا یا د دې د پاره سره جنگ کوي. ويكون الدين او قائم شي دین
ويكون الدين او قائم شي دین لله خاص الله، خاص الله دین چې کوم دی قائم شي، اسلام قائم شي او کفر او شرک او بت پرستی د ټولي خبره ختم شي، صرف واحد اسلام پاتې شي، واحد اسلام قائم شي. فإن انتهوا پس کو چې دوی منشو نو فلا عدوان پس هیڅ زیاتې نشته دی الا علی الظالمین مگر په هغه چا باندې چې ظالمان دي. فإن انتهوا کو چې دوی منشو د کفر او د شرک نه او د قتال نه نو بیا مسلمانان دوی چې په چا باندې به زیاتې نه کوي، خو په هغه چا باندې بیا هم زیاتېږي چې څوک د کفر نه نه منې کېږي، ظالمانی. فإن انتهوا پس کو چې دوی منشو فلا عدوان پس هیڅ زیاتې نشته دی الا علی الظالمین مگر په هغه چا باندې چې ظالمان دي. نو ظالمان څوک دي؟ دا مشرکان دي. ان الشرک لظلم عظیم، بېشکه دا شرک د ټولو نه لوی ظلم دی. نو ظالمان دلته مراد څوک دي؟ مشرکان، دا کفار ته مراد دي چې بیا کو دي فإن انتهوا کو چې دوی منشو د کفر او د شرک نه د قتال نه دوی مسلمانان شي کنه، چې مسلمانان شي نو فلا عدوان بیا په دې باندې زیاتې نشته دی الا علی الظالمین مگر په هغه چا باندې زیاتې به وي، هغه سړی به قتلیږي، هغه به نه پاتې کېږي الا علی الظالمین چې کوم سړی ظالمي کافری مشرکی دا سړی به نه پاتې کېږي. اوس وروسته الله پاک دی کې الشهر الحرام بالشهر الحرام، مسلمانان چې کله دوباره د عمرې دپاره راتلل نو دوی په زړه کې خو درې یارې وي. یوه دا چې دوی وي چې په دې کافرانو باندې دوی موږ سره معاهده کړې ده، نو مسلمان خو د معاهدې او د وعدې پابند وي. وعده معاهده یو څه خو وعده چې یو کس سره کولی شي او معاهده چې د حکومتونو په سطح باندې کېږي، د ګڼو خلکو د یو بل سره کېږي ته معاهده ویلی شي، او چې د یو کس د بل سره کېږي ته وعده ویلی شي. نو مسلمانان خو د معاهدې او د وعدې پابند وي، خو کافران خو د دې پابند نو دوی په زړه کې دا یره وه چې دوی خو موږ سره معاهده کړې ده چې تاسو به آینده کال راځئ 3 ورځې به دلته پاتې کېږئ او 3 ورځې کې به خپله عمره پوره کوئ واپس پځئ، تاسو ته موږ څه نه وایو امن به درکړو. نو کافرانو خدا معاهده کړې، خو د مسلمانانو د دې په دې معاهده د دې په دې وعده باندې باور نه و. د مسلمانانو په زړه کې یو خیال یو خدا وه چې مسلمانان په حالت ته احرام کې وو، ځکه د عمرې دپاره راتلو، نو په حالت ته احرام کې هم قتال جایز نه دی، بلکې په حالت ته احرام کې سړی حلال ښکار هم نشي کولی. دغه رنګې حرم شریف کې هم چې کوم دی قتال جایز نه دی. او دریم دا چې دا 4 واړه میاشتې د حرمت دي، ذوالقعده، ذوالحجه، محرم او رجب، دا 4 میاشتې ته اشهر الحرم وي، د حرمت او د عزت میاشتې. او دا به کافرانو د اسلام نه مخکې هم چې کوم کافرانو مشرکانو هغوی به هم په دې کې قتل او قتال نه کوو، د یو بل سره به جنګ جګړې نورې به یې کولې، خو په دې 4 میاشتو کې به دې جنګ جګړې د یو بل سره نه کولې. کافرانو هم د دې عزت او احترام وکړو. نو مسلمانانو هم یو خو د حرمت میاشت ده ذوالحجه ده، دویمه دا چې موږ په حالت ته احرام کې یو، دې کې هم قتال جایز نه دی. دریم دا چې حرم محترم دی، نو دې کې هم قتال جایز نه دی. نو موږ خو د دې سره جګړه نه کوو، خو چې موږ لړ شو دي خو د خپلې وعدې پاسداري نه کوي، خپله وعده نه پالي. نو چې موږ سره جنګ کوي نو موږ به څه چل کوو، موږ باندې خو پابندي ده. نو الله پاک جل جلاله مخکې آیاتونو کې د قتال اجازت ورکړو، او دلته کې د اشهر الحرم اجازت ورکوي چې الشهر الحرام، الشهر الحرام حرمت والا عزت والا میاش بالشهر الحرام په بدله د عزت والی میاشت کې ده. یعنی الشهر الحرام دی چې په کوم کال باندې د عمرې دپاره راغلي په لومړي کال هغه 6 هجري وه، او دی چې واپس اوس په دې پې رقم راتللو نو دا 9 هجري وه چې کافرانو ته اجازت ورکړی. نو الشهر الحرام دا د 6 هجرۍ والا دا کومه میاشت ده، 6 هجرۍ والا کال دا میاشت ذوالحجه دا هم اشهر الحرم کې داخله ده، د عزت میاشت ده. نو دا د عزت میاشت بالشهر الحرامي د وم هجرۍ د 9 هجرۍ د ذوالحجې میاشت چې کوم ده دا د 6 هجرۍ د ذوالحجې میاشت په بدله کې ده. څنګه چې هغه محترمه وه نو هغه محترمه میاشت کې تاسو راغلي وئ، تاسو قتال نه کوو، دا کافران ستاسو دپاره د قتال لپاره تیار شوي او تاسو یې واپس کړئ د بیت الله شریف نه او عمرې ته چې کوم دی پرې نه ښودلی. نو دوی د هغې میاشت خیال نه دی ساتلی، نو تاسو صبر وکړو او تاسو د هغې میاشت خیال اوس او تاسو واپس لاړئ. اوس تاسو راغلی اکه محترمه میاشت او صرف کال بدل دی، نو هغه میاشت د دې میاشت په بدله کې ده. مطلب دا چې هغې کې تاسو صبر وکړو، نو که دې کې هم تاسو به قتال نه کوئ، تاسو به د دې خیال ساتئ، خو که دوی د دې میاشتې خیال نه ساتي، د دې د عزت خیال نه ساتي، نو بیا تاسو د دې سړو د دې کافرانو د عزت خیال مثلا بیا قتلوئ. نو هغه میاشت دا میاشت چې کوم ده دا د هغې کال د میاشت چې کوم دی برابره د هغې په بدله کې ده. الشهر الحرام د حرمت تا میاشت بالشهر الحرام د هغې حرمت د هغې کال د حرمت په میاشت په بدله کې ده. او بیا خو دې کې ورته اجازت ورشو
نو بیا د مسلمانانو په زړه کې دا خیال اومو چې موږ په حالت احرام کې په حالت احرام کې قتال جایز نه دی، جنگ جایز نه دی، او دارنګ په حرم محترم کې جنگ جایز نه دی. نو الله پاک ته یو عام قانون عام اجازه ورکو. ورستوي چې ول حرمات ټول د عزت سيزونه چې کوم دي قصاص پاغي کې برابرې دي، پاغي کې بدله ده. څومره د عزت سيزونه چې دي کوغه حرم محترم دی، کو حالت احرام دی، کو دغه رنګ اشهر الحرم کوم دي عزت میاشت دي، نو دا ټول د بدلی سيزونه دي. کو بل ستاد عزت دغه میاشت د عزت خیال ساتي، نو ته دغه د عزت خیال ساته ته سموایا. او کو هغه د دې میاشت د عزت خیال نه ساتي، نو تاسو ته اجازه ته والحرمات قصاص. والحرمات قصاص څومره د حرمت او د عزت سيزونه چې دي، کو حرم محترم دي، کو حالت احرام دي، کو اشهر الحرم دي، نو دا ټول د بدلی سيزونه دي، دا ټول د برابرۍ سيزونه دي. کو دې تاسو خیال ساتي تاسو خیال ساتي، کو دې نه ساتي بس تاسو ته اجازه. نو الشهر الحرام میاشت عزت بالشهر الحرام، په میاشت عزت په بدله کې ده. الشهر الحرام دا میاشت عزت چې کومه ده د ذوالحجې ده، بالشهر الحرام په هغه میاش د عزت په بدله کې ده، په بدله د هغه میاش د عزت کې ده. الشهر الحرام دا د حرمت میاش، دا د عزت میاش، بالشهر الحرام د هغه د عزت میاش په بدله کې ده، د هغه د حرمت میاش په بدله کې ده. والحرمات قصاص او ټول د حرمت سيزونه ټول د عزت سيزونه چې دي قصاص پاغي کې بدله ده، پاغي کې برابرې دي. قصاص بدلی ته ویل شي، برابرۍ ته ویل شي، په دې کې برابرې دي. کو دې تاسو د عزت خیال ساتي تاسو ساتي، کو دې نه ساتي تاسو هم ساتي. فمن اعتدى فمن پس هاسو اعتدى چې زیاتی وکي علیکم پتا سو باندې، فاعتدوا تاسو زیاتی کوي علیه په هغه باندې، بمثل ما اعتدى بمثل په مثل ما د هغه اعتدى چې د زیاتی کړي دي علیکم پتا سو باندې. یعنی چې څومره زیاتې څومره ظلم دی تاسو سره کوي، نو اک عمر سره تاسو ظلم کوي. کو دی په حرم محترم کې قتال نه کوي، نو تاسو مه کوئ. او کو دی په حرم محترم کې قتال کې تاسو سره کوي، تاسو به اجازه دي. کو دی په حالت احرام کې تاسو ته سنوي، نو تاسو تم سموي. کو دی په حالت احرام کې تاسو باندې بیوالي کوي، قتال د سر کې تاسو سره کوي. نو فمن اعتدى پس ها سوک چې زیاتی وکي علیکم پتاسو باندې، فاعتدوا الله ول اجازه ورکو تاسو زیاتی کوي علیه په هغه باندې، بمثل په مثل په مقدار ما د هغه اعتدى چې هغه زیاتې کړي دي علیکم پتاسو باندې. یعنی پتاسو چې څومره زیاتې کړي دور زیاتې سره کړي، دینه زیاتې ور سره مکوي. واتقوا الله او یریګه د الله نه، یعنی چې هغه کوم څومره زیاتې کی د هغه نه زیاتې بنه کوي، د دې په باره کې د الله نه او یریګه. واتقوا الله او یریګه د الله نه، واعلموا او پوه شئ ان الله چې بشک الله تعالی مع المتقین د متقیانو سره دی، د پرهیزګارانو سره دی. کم خلک چې د الله نه یریږي د هغې سره الله ملګری دی. وانفقوا او تاسو خرج کوئ فی سبیل الله په لاره د الله کې. دې سره بل حکم بیانېږي. اصل کې دا باب د ابواب البر نه، ابواب البر چې کوم دی شروع د نیکۍ باب، نو په دې کې تقریبا څه 9 حکمونه ذکر شو. یو چې کوم دی دا یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل، القتل بالقتل، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم القصاص فی القتل. الله پاک فرمایي د قصاص حکم الله پاک ذکر کړو به حکم په ابواب البر کې چې د قصاص په بدله کې قصاص دی. یعنی کو سړی مړ کو دغه په بدله کې به سړی مړ کیږي چې چا قتل کړی دی، او کو یو سړی ښځه مړ کړه د ښځې باره کې به کم سړی چې قتل کړي دا مړ کیږي. نو د قصاص حکم لومبه ذکر شو. دویم پسې د وصیت حکم الله پاک په ابواب البر کې ذکر کو، کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت، د وصیت حکم الله پاک ذکر کو. او دریم حکم چې کوم دی الله پاک جل جلاله د رجوع ذکر کو، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. د دې سره الله پاک د رجوع حکم ذکر کو. څلورم الله پاک جل جلاله احل لكم ليله الصيام الرفث، مخکې په روژه کې د شپې چې کله سترګې اوده بشولې د هغې نه وروستو خوراک سکاک او جما دا حرام وه. او نو الله پاک په دې کې څلورم حکم د جما او د خوراک سکاک اجازت ورکو، د هغې حکم الله پاک جل جلاله ذکر کو. دغه رنګې پنځم الله پاک جل جلاله د اعتکاف حکم ذکر کو، ولا تباشرهن فی المساجد. نو د دې سره الله پاک پنځم حکم د اعتکاف. او شپږم حکم الله پاک جل جلاله د حرام مال نه د ځان بچ کولو ذکر کو، چې ولا تأکلوا اموالکم بینکم بالباطل تدلوا بها الى الحکام. د دې سره الله پاک جل جلاله د حرام مال چې دینه به ځان بچ کوي دا حکم الله پاک جل جلاله ذکر کو. وم حکم الله پاک جل جلاله د حج
دغه باره کې چې صحابو ته پوښتنه کړې یسالونک عن الاهله د میاشتې باره کې او دا د حج سره متعلق دي، حج هم د دې سره متعلق دي، روزه هم د دې سره متعلق دي، دا حکم ذکر شو. او اتم الله پاک جل جلاله رسم جاهلیت اصلاح وکړه، دا حکم ذکر کړو. کم مشرکین چې وو هغه به چې د حج د پاره یا د عمرې د پاره تلل چې سیز به پاتې شون واپس پکور ته په شا طرف باندې راتلل، شاته به سوړه کوله په سوړه کې برانن وتل، په دیوال ور باندې باندې راتلل. نو دغه حکم الله پاک جل جلاله ذکر کو. نه هم دغه کسانو سره د قتال حکم د جهاد حکم الله ذکر کو. وس لسم الله پاک جل جلاله دلته کې په جهاد کې د مال خرج کولو حکم ذکر کوي. لسم حکم دی الله پاک جل جلاله په جهاد کې د الله په لار کې د مال خرج کولو حکم ذکر کوي. وانفقوا او تاسو خرج کوي فی سبیل الله په لار د الله کې، ولا تلقوا او تاسو ځان مغورځوئ، ولا تلقوا او تاسو مغورځوئ ځانونه بأیدیکم د خپل لاسه الی التهلکه هلاکت ته، یعنی تاسو د خپل لاسه خپل ځانونه هلاکت ته مغورځوئ. او د دې نه مخکې الله پاک جو وانفقوا فی سبیل الله، تاسو د الله په لار کې مال خرج کړئ. نو د دې نه فقها دا حکم چې کوم دی راوچتي چې وانفقوا فی سبیل الله، تاسو د الله په لار کې مال خرج کړئ. وی د دې نه دا معلومیږي چې مسلمانانو په مالونو کې د زکات نه علاوه نور مال چې کوم دی فرض دی. د زکات نه علاوه د مسلمانانو په مالونو کې نور مال فرض دی. چې یو ځای کې مثال په تور مدرسه جوړیږي او د مدرسې ضرورت وي، نو په دې خلکو باندې مدرسه جوړول پای کې مال لګول فرض دي. جمعات جوړیږي د جمعات ضرورت دی، نو الته په دغه خلکو باندې د جمعات لپاره پیسې جمع کول، جمعات جوړول، مال لګول دا کوم دی فرض دي. دغه رنګ جهاد پیښ شو مسلمانانو باندې سخت رااله، نو د مسلمانانو باندې مال ورکول چې څوک چا سره مال وي او د چا وسوي، نو د دې په مالونو کې مال د الله په لار کې لګول دا کوم دی فرض دي. خو د زکات هغه نصاب پکار وي او یو خاص وخت سره کوم دی فرض کیږي، او دا مال په وخت ضرورت فرض کیږي. چې ضرورت وي نو مال د مسلمانانو په مالونو کې چې کوم دی مال فرض دی، او کو ضرورت نه وي نو بیا فرض نه دی. نو وانفقوا تاسو خرج کوئ فی سبیل الله په لار د الله کې، ولا تلقوا او تاسو مغورځوئ خپل ځانونه بأیدیکم په خپلو لاسونو سره الی التهلکه هلاکت ته. څنګه تاسو هلاکت ته مغورځئ؟ نو ډېر مفسرینو په دې باندې مختلف بحثونه کړي دي. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه فرمایي چې دا آیات زما په باره کې نازل شوی. ابو ایوب انصاری رضی الله عنه فرمایي چې دا آیات زما په باره کې نازل شوی. چې کله اسلام غالب شو، د اسلام غلبه رااله، نو ما او سملګری زموږ نور موږ دا خبره وکړله چې اوس اسلام غالب شو، اوس به موږ د خپلو باغونو په خبرګیری کې چې کوم دی وسو، د خپلو باغونو خدمت وکړو، د خپل کور کې پاتې کېږو. اوس خلک ډېر شوي دي، د جهاد ضرورت پیښیږي، نور خلک پسې. نو الله پاک جل د آیاتونه نازل کړل چې وانفقوا فی سبیل الله ولا تلقوا بأیدیکم، او تاسو مغورځوئ خپل ځانونه بأیدیکم په خپلو لاسونو سره الی التهلکه هلاکت ته. چې دا خبره ما وکړه چې اوس خو زه جهاد نه کوم، خلک د جهاد دپاره ډېر دي، زه به د خپلو باغونو خبرګیري کوم، خپل باغونه به سنبالوم. وی الله دا آیات نازل کو چې تاسو که جهاد پرېږدئ نو د جهاد دا پرېښودل داسې دي لکه تاسو د خپل ځان هلاکت ته وغورځوئ. نو د هغې نه بس ابو ایوب انصاري رضی الله عنه کور نه دی ناست شوی، او ان تر دې چې بیا د روم خلاف کله جهاد کېدو نو په هغې کې په خپله باندې شهید شو. نو هغه وایي دا زما باره کې چې کوم دی نازل شوی دی. او بعضې مفسرین وایي لکه برا بن غازب رضی الله عنه وایي چې دا دې مطلب دا دی چې یو سړی ګناهونه کوي او د ډیرو ګناهونو د وجې نه د الله پاک جل جلاله د مغفرت او د بخښنې نه هغه چې کوم دی دغه شي دا څه ورته وایي ناامیده شي چې اوس ما الله نه بخي. نو د دې مطلب دا دی چې څوک نه ناامیده کېږي په دې خبره باندې، خو دی ډېر هم ګناهګار دی، خو د الله پاک رحمت ډېر لوی دی، الله پاک پرې وبخي. نو د الله د رحمت نه ناامیده کېدل دا خپل ځان په خپله باندې هلاکت ته غورځول. او بعضې مفسرین وایي چې په یو ځای کې د مسلمانانو د کافرانو جنګ وي، نو که ده ته دا خبره ظاهره معلومه ده او دا خبره ته یقیني طور معلومه که زه جنګ کوم نو زه قتلېږم او زموږ ټول ملګري قتلېږي، نو دی به ډومبېوالي نه کوي. نو که دی ډومبېوالي وکړو نو دې مطلب دا چې په دغه ټیم کې دته دا ښه معلومه ده چې زه جنګ کوم د کافرانو سره، زه ډومبېوالی کوم، په دې حمله کوم، نو زه چې کوم دی کمزور یم، دي زورور دي، نو د دې د لاسه موږ ټول قتلېږو. نو دا اصل کې په خپل ځان د خپل لاسه په هلاکت کې غورځول. دغه ټیم کې به ته ډومبېوالی نه کوې بلکې صبر به کوې. او بعضې مفسرین وایي چې کله په جهاد کې مال ورکوې نو دومره مال ورکوه چې څومره ته برداشت کولی شي. بعضې خلک ټول مال راوالي د الله په لاره کې ورکړي،
بیا وروسته یا سوال کوي ځکه هغه عقیدې خو زمونږ شته دی نه یا چې کوم دی بوج پې راشي د بچو تکلیفونه پې راشي نو ټول مال د الله په لاره کې ورکول دا چې کوم دی د خپل ځان په هلاکت کې غورځول دي مختلف تفسیرونه شوي دي خو په دې کې تضاد نشته دی بلکې ټول چې کوم دی په خپل ځای باندې ټیک دي ولا تلقوا او تاسو مه غورځوئ خپل ځانونه بأیدیکم د خپلو لاسونو نه په خپلو لاسونو سره الی التهلکه هلاکت ته نو دا ټول تفسیرونه په خپل ځای چې کو جهاد دې پرېښودل هلاکت ته غورځېږي او کو د مسلمانانو د کافرانو منځ کې جګړه وي او مسلمانان ته دا یقیني طور معلومي کو زه په دې باندې حمله کوم نو دې ما قتلي نو دا په خپل ځان په خپل چې کوم د هلاکت کې غورځول دا تفسیری ټیک دی او دغه رنګ جهاد پرېښودل دا او ټول مال د الله په لار کې خرج کول چې داسې نوره وسیله نه وي نوره ذریعه نه وي نو دا خپل ځان په خپله په هلاکت کې غورځول دي وانفقوا او تاسو خرج کې فی سبیل الله په لار د الله کې ولا تلقوا تاسو مه غورځوئ خپل ځانونه خپل نفسونه بأیدیکم په خپلو لاسونو سره الی التهلکه هلاکت ته واحسنوا او تاسو نیکی کوئ ان الله بشک الله تعالی یحب المحسنین محبت کی دو نیکو کار سره واحسنوا یعنی تاسو خپل طریقې سره هر یو کار کوئ تاسو خپل طریقې سره او د خپل طریقې سره د کار د پاره چې هر یو کار په خپل طریقې سره وکړي په اعلی طریقې سره نو دې لپاره قرآن مجید کې احسان لفظ استعمال شوی احسان لفظ قرآن مجید کې دغه شوی دی نو احسان په عباداتو کې دی او په معاملاتو کې دی په عباداتو کې احسان رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه تفسیر بیان کړی دی په حدیث جبرئیل کې جبرئیل علیه السلام په انساني شکل کې راغی او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته مخامخ کېناست او خپل ګوډ مبارک د نبی علیه السلام د ګوډ مبارک سره ولګېدل تحیات په شکل باندې سي او بیا د نبی علیه السلام نه یو سوال کو نو یو سوال د احسان په باره کې کړل چې مل احسان څه شی دی نبی علیه السلام ته فرمایل چې احسان چې ته د الله دسه عبادت کوي چې ته په زړه کې دا تصور چې الله زوینم انسان مونږ کې په مونږ باندې ولاړ دی نو دې به دا خیال کوي چې الله زوینم کو دې سجدې لذي په سجده کې پروت دی نو د به تصور دی چې زه الله وینم دغه رنګ انسان په رکوع کې دی نو د به زړه کې تصور دی چې زه الله وینم او د الله عبادت کوم او کو داسې نه وي نو دا تصور خو هر سړی کولی شي چې الله ما ویني نو ته د الله داسې عبادت کوه چې ستا په زړه کې دا تصور وي چې زه الله وینم او کو داسې تصور نشي کولی نو داسې تصور خو خامخا کوه چې الله ما ویني او الله ما ته ګوري دا دې ته احسان ویلی شي په عبادت کې احسان دې ته ویلی شي چې ته الله داسې عبادت وکړي چې الله چې ته الله ویني ستا تصور دی چې زه الله وینم او په معاملاتو کې احسان دې ته ویلی شي چې کوم شی ځان له خوښه دا بل مسلمان له خوښه او چې کوم شی ځان له نه خوښه دا بل مسلمان له نه خوښه دا په معاملاتو کې احسان شو او په عبادتو کې احسان دا شو چې ته د الله عبادت کوي چې گویا چې ته الله ویني او کو داسې نشي کولی نو دا سوچ خو هر سړی کولی شي چې الله ما ویني فإن انتهوا پس کو چې دوی منع شو د قتال نه د کفر نه او د شرک نه فإن الله پس بشک الله تعالی غفور بهون کې دی الرحیم او مهربان دی وقاتلوا او تاسو جنگ کوي هم دوی سره حتی تر دې پورې لا تکون فتنه چې پاتې نشي هیڅ فتنه یا حتی د پاره د دې لا تکون چې پاتې نشي فتنه فتنه ويكون الدين قائم شي دین لله خاص الله یعنی خاص الله دین قائم شي فإن انتهوا پس کو چې دوی منع شو فلا عدوان نو هیڅ زیاتې نشته دی الا مگر علی الذین بها کسانو باندې چې ظالمان دي په ظالمانو نه علاوه په بل چا باندې زیاتې نشته او ظالمان څوک دي دغه کافران ظالمان دي ها ان الشرک لظلم عظیم شرک د ټولو نه لوی ظلم دی الشهر الحرام میاشت حرمت بالشهر الحرام په بدله د میاشت حرمت کې ده یعنی دا میاشت حرمت په بدله د هغه کال د میاشت حرمت په بدله کې ده په بدله د هغه میاشت حرمت الشهر الحرام دا میاشت حرمت بالشهر الحرام د هغه کال د حرمت د میاشت په بدله کې ده دا د حرمت میاشت د هغه کال د حرمت د هغه کال د میاشت حرمت په بدله کې ده الشهر الحرام یعنی دا د حرمت میاشت دا د عزت میاش بالشهر الحرام په بدله د هغه کال د عزت میاشت کې ده والحرمات قصاص
او ټول د عزت سيزونه او ټول د حرمت سيزونه قصاص پای کې قصاص ته پای کې بدله ده پای کې برابرې دي فمن اعتدى پس ها سو کې زیاتیو کې علیکم پتا سو باندې فاعتدوا پس تاسو زیاتې کوي تاسو زیاتې وکي علیه په هغه باندې بمثل ما اعتدى په مثل د هغه چې هغه زیاتې کړې دي علیکم پتا سو باندې په مقدار د هغه چې هغه زیاتې کړې دي پتا سو باندې څومره زیاتې چې هغه کړې اکم زیاتې بګې دغه نه سیوا بنکه واتقوا الله او یریګه د الله نه واعلموا او پوهیږئ چې ان الله بشک الله تعالی مع المتقین د متقیانو او د پرهیزګارانو ملګری دي د هغوی سره دي وانفقوا او تاسو مال خرج کړئ فی سبیل الله بلار د الله کې ولا تلقوا تاسو مغورځوي خپل ځانونه بأیدیکم په خپل لاسونو سره الی التهلکه هلاکت ته واحسنوا او تاسو نیکی کوئ ان الله بشک الله تعالی یحب المحسنین محبت کوي د محسنینو د نیکوکارو سره فإن انتهوا پس کو شری دوی منشو فإن الله نو بشک الله تعالی غفور رحیم بهون کې مهربان دی وقاتلوهم او تاسو جنگ کوي د دوی سره حتی تر دې پورې لا تكون فتنه چې پاتې نشي هیڅ فتنه ويكون الدين لله او چې قایم شي دین خاص ته الله فإن انتهوا پس کو شری دوی منشو فلا عدوان نو هیڅ زیاتی نشته دی الا علی الذين مگر الا علی الظالمین مگر په هغه کسانو باندې چې ظالمان دي الشهر الحرام دا د حرمت میاش به شهر الحرام دا هغه کال د حرمت د میاشتې په بدله کې دا والحرمات قصاص او ټول د حرمت سيزونه قصاص په هغه کې قصاص ته په هغه کې بدله ده پای کې برابرې دي په معنی عدد بس ها سو کې زیاتیوږي علیکم پتا سو باندې فعددوا بس تاسو زیاتیوږي علیه په هغه باندې بمثل ما عدد په مثل د هغه اعتد چې هغه زیاتی کړي دي علیکم پتا سو باندې واتقوا الله او یریګ الله نه واعلموا پوهیږئ چې ان الله بشک الله تعالی مع المتقین د متقینانو سره دی د پرهیزګارو سره دی د الله نه د یریدونکو سره دی وانفقوا تاسو مال خرج کړئ فی سبیل الله بلاره د الله کې ولا تلقوا تاسو مغرزوي خپل ځانونه بأیدیکم د پخپل لاسونو سره ال التهلکه هلاکت تا واحسن وتاسو نیکی کوي ان الله بشک الله تعالی يحب المحسنین محبت کی د محسنین سره د نیکوکارو سره الحمد لله رب العالمین والعاقبة للمتقین الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين إله العالمين زمون رازش زمون بي واړه ټول ګناهونه معاف کړي إله العالمين څومره غلطي کوتاهي زمون راغلي مونږ ته معاف کړي الله مونږ ټول ته د قرآن مجید صحیح د ترجمه د تفسیر کولو توفیق او طاقت راکړي الله مونږ ټول په قرآن مجید باندې پوهه کړي إله العالمين د حاضر مجمع ټول مغفرت وکړي الله زمون د ټول ګناهونه معاف کړي إله العالمين څومره شرعي حاجتونه د دې ملګرو ټول إله العالمين د خپل غیب خزانونه پوره کړي الله خاتمي زموږ د ټولو بل خیر او بال ایمان کې په وخت ځن کدن د زړه په صدق سره په جبه زموږ د ټولو مسلمانانو دا کلمه چالو کې لا اله الا الله محمد رسول